السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا محترم. مشتنا كل ذا شيء بعض تبلغها زرات ده خبرك يجي بريوند كي المنز بمتشاس كرور دي يعني دي يول منزل تكول بنات سلي وشلاك باند دي ده خبر ده شرات تنظر سخة سنجد محترم ده مسألة تبلغ وزاحت أو تحقيق وركو ذا أبي درداء أو أبي هريرة أو أبي أمامة أو عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سخى رضي الله تعالى عنهم سخى ورواية ترازي رسول الله صلى الله عليه وسلم باركواي كسوك ذا الله بلاركي بيسي مسربكي وأقام في بيتي ذي بخبل كورك كشيني دل رفرا حر درهم على وسهون يكيوركي هاو كتسوك خبال اولار سيد الله بلار كي غزاهم وكي جهادهم وكي بيسيهم مسرب كي فرهار درهم بندي على جل جلاله ووزر يكيوركي نو وسهو كي وزر زربك نتلوش لك راوزي هذا حساب بيه انه محترم دغه حدیث مبارکه په جهاد کې راغلی دی چې څوک جهاد ته ولاړ سي پیسې هم مصرف کی او ځان هم وقف کی نو یوه روپیه په نه څلوېښت لکه روپۍ ده. حدیث سنن ابن ماجه صفحه 193 باب من جهز غازیه کې روایت کړی دی او د غرنګ سنن ابي داود جلد 2 صفحه 318 کې روایت کړی دی او د غرنګ تفسیر دور المنصور جلد اول صفحه 318 د سورت ال عمران کې روایت کړی دی او د غرنګ تفسیر القران د ابن کثیر جلد اول صفحه 318. نو امام محمد رحمه الله عليه مبارک په کتاب السير کې د دې حدیث متعلق وای چې دا صرف او صرف تر مجاهده پورې تعلق لري. خو امام صاحب رحمة الله عليه مبارک وای وای که یو څوک حج ته ځي دا د حج په لار کې هم دا پیسې دومره ډېرېږي. نور نو محترمه د حرم شریف لمونځ په 1 لک دی او د مدینې شریف لمونځ چې رسول الله صلی الله عليه وسلم مبارک په هغه کې موږ ته تعداد راښوولی دی او د بیت المقدس نور څه لمونځونه دي هغه على سویه دی چې په هر جمعت کې لمونځ کوي دا هغه چې خلک په دې نیت باندې دي چې هلته یو لمونځ په نه څلوېښت کروړه دي نو دا خو تر بیت الله شریف ډېر احترام ورکي. موږ مسلمانان د یوه شي ښکار سوي یو که څوک په تصوف باندې ننوځي په هغه کې دومره غول وکوي چې دا شان ثابتوي ځان ته چې تر هر چا ځان ابزال بولی که چوک په تبلیغ نه نوزی بس بیا دی ټول دین په ځان کې حصر بولی ټول نیک اعمال د ده سره وي که چوک طالب العلم سی راځي چې کوم حدود شریعت مقرر کړي دي هغه مراعت کو. د مجاهد خپل مقام دی په دین کې د صوفي خپل مقام دی د طالب خپل مقام دی د عالم خپل مقام دی د شیخ خپل مقام دی د پیر خپل مقام دی د امی خپل مقام دی د دکاندار خپل مقام دی. نو داسې خبرې کول که یو څوک په خانقاه پسې کوي یا هم په شریعت کې زیادت کوي چې وایي په دربار او په خانقاه کې یو لمونځ په نه څلوېښت کروړه دی دا هم زیادت کوي. څوک تبلیغ جماعت پسې دا خبره کوي دا هم په دین کې زیادت کوي. دا دی نه پوهېږي حالانکه د دې خپل مسلک و یا د دې خپلې تګلارې رنګ وربدوي. هغه څه چې مجاهدینو ته الله ورکړي دي هغه باید موږ نور شانو کې نوک ثابت. د مجاهد په حق کې الله په قرآن کې سبیل الله لفظ ویلی دی که څوک د الله په لار کې ولاړ شي نو داسې که سړی مدرسې ته ځي دا به لا نه وایي چې د الله لار که څوم د الله لار ده هر نیک کار د الله لار ده خو چې په قرآن او په حدیثو کې سبیل الله لفظ ذکر سوی دی مراد صرف یوازې ځین جهاد دی
نو موږ باید د دین سره غدر او خیانت نه وکړو، چې هغه د مجاهد صفت، هغه د مجاهد مقام راواخو نورو خلکو ته بیا ورکو. د مجاهد ځان ته حیثیت دی، چې الله په قرآن کې راته وایي چې مجاهدین مې پر ناستو خلکو باندې بهتره کړي دي. که څوک عابد وي، که څوک تقوادار وي، خو لیکن مجاهد دغه عادي سړی د هغه مقام تر دغه بلند او لوړ دی. الله کلام راته وایي، د الله قرآن راته وایي دا چې په نه څلوېښت کروڑه باندې یوه روپۍ بدلول هغه په جهاد کې ده، او دا په جهاد کې لا لمونځ نه دی راغلی چې یو لمونځ په نه څلوېښت کروڑه دی، هغه نفقه راغلې ده. نو دا چې هغه د جهاد احادیث، یعنې د جهاد آیاتونه په نورو لارو کې بیا سړی حصر کوي، دا به له دین سره خیانت وي. نو دا به یا عام یا به خاص وي، یا به تر مجاهد پورې خاص وي یا به عام وي. ګوره، هر نیک کار ته سبیل الله ویل کېږي، ځکه مفسرین د دې آیات متعلق من نفق فی سبیل الله وایي، وایي که څومره هر طاعت ته الله لار ده، خو تخصیص یې تر جهاد پورې سوی. نو که عام سي، بیا نو که په حج کې ځې یوه روپۍ هم په نه څلوېښت کروڑه ده، که د مور پلار و دیدار و زیارت ته روان یم په نه څلوېښت کروڑه ده، که مدرسې ته ورکوي هم په نه څلوېښت کروڑه ده، که مجاهد ته ورکوي هم په نه څلوېښت کروڑه ده، که ایتم ته ورکوي هم په نه څلوېښت کروڑه ده، که یو قریب ته ورکوي هم په نه څلوېښت کروڑه ده، هر روپۍ چې په طاعت کې په عبادت کې مصرفوي په نه څلوېښت کروڑه ده. او هر څوک چې سهار خپل دوکان ته ځي، هغه د دې لپاره نه ځي، هغه خپل اولاد نفقه ګټي، نو بیا دغه دوکاندار هم هر قدم په نه څلوېښت کروڑه ده. که عام سي، بیا زما د یو بندي او د دوکاندار او د تبلیغي او د مجاهد بیا فرق نشته. او که خاص، بیا صرف تر مجاهده پورې خاص دی او تر حجیز پورې، چې د امام صاحب صاحب رحمة الله عليه قول په دې کې را نقل سوی دی. ځکه کتاب السير، كتاب سير الكبير لإمام أحمد جلد أول سبحان ما أغواي، والمراد من الحديث، لا حديث مباركات ذكر سوي دي دغس جهاد مراد كتسوم فالتعات كلها سبيل الله، تعات هر تعات سبيل الله والكدلس، كما چې اطلاق راسي دغه څخه يفهم منه الجهاد، دغه څخه جهاد فهمول کیږي. نو الله جل جلاله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې هغه د جهاد په حق کې چې سپېڅلې احادیث مبارکه راغلي دي، او د جهاد په اهمیت کې چې کوم احادیث راغلي دي، هغه بل چا ته نه کوور، هغه صرف مجاهد ته ورکو. د مجاهد پورې خاص دي، په نورو ډلو، په نورو مدرسو، په خانقاو، په دربارو، په دوی شانو پورې موږ نکو خاص. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.